سلامونه ملګرو، په دې هیله چې تاسو به ټوله ته روغ او جوړې. زه یم صدر ولی آریان، تاسو ګورې ټیکنیکل احمد زه یوټیوب چینل. ملګرو ډېر خوښ یم یو ځل بیا تاسو ته په نوې خوندورې ویډیو کې حاضر یم. ملګرو په نننۍ ویډیو کې دا طریقه در ښیم کې چېرې تاسو په مارکیټ کې یا هم بازار کې نوی موبایل اخلئ، نو دا کار خامخا پکې وکړئ. یا نو په دې کوډ کې موږ تاسو کولی شو خپل موبایل معلوم کړي چې کوم کارډ کې جوړ شوی ده. خامخا ملګرو موږ چې په مارکیټ کې یا هم بازار کې موبایل اخلو، نو هغه به موږ ته معلومات دوکاندار ووایي چې خپل موبایل صفت پکې، نو چې دا موبایل څه دوا څه ده. خو چې دا کوډ پکې وو، ملګرو موږ ته خپل موبایل معلومات کړي چې دا دغه کال کې جوړ شوی ده او کوم ورژن یې ده. نو ډېر خوندور ویډیو ده. ویډیو تر پای پورې وګورئ، ویډیو مه سکیپ کوئ. ویډیو شروع کول مخکې که چېرې تاسو هم ټیکنیکل احمد زه یوټیوب نه یې سبسکرایب کړئ، خامخا سبسکرایب کړئ. اپ خوا کې بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ، تر څو زموږ هر اپلوډ شوې معلوماتي ویډیو ټولو مخکې لومړی تاسو ته درشي. نور مکې ویډیو خوښ ویډیو لایک کړئ، خپلو ملګرو سره شیر کړئ. اوس ورځو دې ملګرو، تاسو لومړی خپل د موبایل ډایل بټر خلاص کړئ. دلته سره خلاص، دلته یو کوډ، تاسو هغه کوډ باید پکې وایئ. دا یو کوډ د ستوریج نه ده ملګرو، ستوریج نه، 125 اتیا ستوري 369. دا مسی وه ملګرو، تو ګورئ ستوریج نه 125 اتیا ستوري 369 و اخر کې هشت ورکړئ، یا هم زینه وارم کړم ملګرو. داسې صفحه تاسو ته راوړي، موږ چې خپل مهم کار څه کوم یې د ملګرو په دغه ځای کې دی. دان د پیدایښت کال دی، نو په دغه کال باندې دا موبایل څنګه د ملګرو جوړ شوی ته خپل ورته کوي. 2013 کال موبایل ده ملګرو، داسې ده. 2013 ښه ده، دومره بد نه ده، خو 2019 2020 او دا ښه اپډیټ دي. او زما چې کوم ده دا ورژن، شاید ځینې پروګرامو کې ما ته مشکلات را پیدا کړي، جنجالونه پیدا کړي. 18 دا تان تر شپاړ دا ټول بیا وروسته جنجالي دي. صحیح ده ملګرو، څه مشکلات خلکو خامخا ځینې پروګرامو کې پیدا کوي. نو همدغه چې موږ کولی چې خپل د موبایل تاریخ معلوم کړو چې موبایل په کوم وخت کې جوړ شوی ده. او دا نور ملګرو څه کوم پاس اپشنونه دي، دا لاندې ایچ ای ډبلیو سی دی، یا هم ډیو، دا څنګه ده ملګرو چینج کیږي. دا هم زیاتره په انډرایډ فکر کوم لس کې انسټال کیږي. یا دا لاندې پاس خصوصي نور کوم دي ملګرو، دا څنګه دي د پروګرام کې څنګه کیږي چینج کیږي. هر کله څوک تاسو موبایل ته نوی سافټویر وکړي، نو دا څنګه کیږي پکې چینج کیږي. دا ملګرو دا د موبایل معلومولو ویډیو څنګه کولی شو موږ خپل موبایل معلوم کړو چې د کوم کال ده. هیله ده چې ویډیو مو خوښ شوي او شی مو زده کړی وي. تر بیا پورې چې داسې ښه خوندوره معلوماتي ویډیو تاسو ته اپلوډ کړم، په لویه بخون کې خدای مو سپارم. هر چیرې چې یاست، ښاد او آباد اوسېږئ.